ذخر لخا اور قومی وطن پارٹی ٹولو مشران جوڑا خا ستاسو ټولو ډیر زیات مشکور یم چې کوم طریقې سره د تېرې میاشتې یوه نیمه تاسو کومې هلې ځلې چې وکړې کوم جدوجهد هم چې وکړو او بیا خصوصا په دیارلسم تاریخ باندې چې د باوجود د باران باوجود د خراب موسم کم ګڼ تعداد کې چې تاسو په همت سره دا جلسه کامیابه شوه زما خیال په هغې باندې هر څوک حیران دي او د دې ټول کریډټ چې دی هغه زما ته مخامخ ناست کارکنان چې دي دوی ته ځي او دوی د وجې نه چې دی دا برسي کامیابه شوې ده. دا برسي به په ډېرو حوالو سره کافي عرصې پورې مونږ ته یاده به وي. یو خو دا کوم حالات چې سیاسي په هغې کې د ډېرو خلکو دا خیال و چې کېدی شي دا برسي اشانتي ونه شي. بیا کله چې درې ورځې مخکې دا موسم دغه بدل شو او دوی دا وویل چې په دغې ورځ باندې کېدی شي باران وي نو هغې سره نور هم هغه شی د خلکو په زړه کې شکونه پیدا شو. د ماښام نه چې باران شروع شو زما خیال هر ملګري ته به په زړه کې وایي یوه دغه راغلي چې یار دا به سبا څه کوو. دا کوم باران شروع و موسم وخت وخت سره خرابېدو لګیا و نو نور هم هغې یو لږ شک پیدا شو. ډېر نورو پاټو خلکو وویل چې یاره اوس پر پته ولېږي. بعضې ما سره په دغې ورځ باندې چې کوم د بهر نه او داسې دغه کړل چې زما خیال دې خلکو ته یې په خپله ثابته کړه چې دوی کې هغه صلاحیت نشته چې دا شی وچلي. هغه فرق چې هغه کېدی شي درې څلور کاله پس ته پته لګېدلې په دې پنځه میاشتو کې دوی ښکاره کړو. دا خبره هم ثابته ده چې په زوره خو به بکسي ډکړې کړی شي په زوره به سیټونه وګټلې شي په کورسو باندې به په زوره تېرولې شي خو دا صلاحیت هر چا کې نه وي شي ملک وچلی شو. او زما خیال دا ډېر اوس واضح ثابت شو. په دې پنځه میاشتو کې چې کومه ګراني راغله زما خیال دا هغې په دې باندې نه پوهېږو چې یو طرف ته یو خبره کوي بل خواته بیا د هغې الټ صورتحال هغه شانتي دغه کېږي. د یو کروڑ نوکرو خبره خو زما خیال پاتې شوه اخوړو اوس پته نه لګي چې یاره د هغې باندې به څنګه عمل کېږي او څنګه به دا سلسله مخکې روانېږي. نورې چې کومې وعدې کړې وې د نظام بدلولو خبره وه د نوي پاکستان جوړولو خبره وه زما خیال دې اوس خو هر څوک دا وایي چې هغه زوړ پاکستان را ته واپس پرې په صحیح حالت کې بس دغه ډېره ده نور څه مه کوه. په
پدی پوری شو چې پکې می ایجنډې راول کول کړې او د افسوس خبر دادا چې احساس مو د نشته چې دا کوم حالات طرف روان دي شروع کوم با خپل سر فردي به کوم با خصوصا د پښتنو چې دا کوم مسایل دي د پښتنو چې دا کومې ستونزې دي کومې کشالۍ دي دغې لپاره به مونږ راپاسو به او مونږ به یې کردار ادا کوو د حکومت نه اوس ته چا تمه نه ده پاتې اوس که د خلکو سترګې دي هغه ستاسو طرف ته دي او د جناب مفتی احمد خان چیرپور مخ ته دي او دا کردار به تاسو یې ادا کوئ به دې لپاره ځان به صحیح طریقې سره منظم کوو رکن سازی اوسو پورې ما پرون چې جایزه اخیستله چا سره ټولې کتاب پانې روانې غلام سلو ده دا نور هم کېدل په کار دی برسی له وجې ده بالکل صحیح خبره ده خو دا نور هم دغه کوو چې هر یورین کنسرت کې نو مونږ دغه شروع شي نو دې طرف ته توجه ورکوو او بیا دې پسې ټولې شوبې کې دورې به شروع کوو به فاټا مونږ سره لګېدلې دی د مومندې جلسې او دې کې به هم دغه کوو چې دې ته به دا صوبای الیکشن هلته کې کېږي چې هغې لپاره ځان تیار کړو د بلدیاتي الیکشن را روان دی چې هغې لپاره هم ځان منظم کړو چې دا مونږ ثابته کړو چې د دې خاورې صحیح نمایندګي چې ده هغه صرف او صرف قومي وطن پارټي کولی شي او د قومي وطن پارټۍ کارکنان کولی شي دا به ثابته وه زه یو ځل بیا د ټولو ملګرو دا کوم جدوجهد چې و دا کومې منډې تړې کومې هلې ځلې وې د واخل هغې ته د ټول صوبې سترګې وې او ټولې صوبې نه چې ما ته کوم تلیفونونه راغلي دي ما ورته انټاویلي چې یاره دا زمونږ د ملګرو همت نتیجه وه نو تاسو ټولو ته سلام پیش کوم او انشاءالله دا تمه لرو چې همداسې به یې دا خپل دا جدوجهد جاري ساتی دا حوصله به خپل همداسې مضبوط ساتو او انشاءالله هغه وخت لرې نه دی چې دا به ورته ثابته وو چې دا جلسه ده مخکې هم زمونږ وه نن هم زمونږ ده انشاءالله راروان ممدادن به وي ډېره ګرانه.